بسم الله الرحمن الرحیم به حیثیت ڈی پی او افردیر ز پرون خبر شوما د سلور کونډی دی زنانه دی چې په خپل جیداد باندې والی دی باسر خلق دی او دا غی دا یو وارث پاتې دی چې دا د قران حافظ دی تسلم سجاد علی سجاد علی د پښې کور ته راځي د وینا مطابق چې ما نه پوری دی او زما تحفظ وکړي زه دې موقع ته راغلی یم او هغه مقام وکتله زنانو کپړې شلولې دي زنانه زخمیانې دي په کټونو پرتې دي هغه ما وکتلې نو الحمدلله چې کوم ځای کې داسې څه خبرې هغه ځای ته زه په خپله ځان رسوم هغه ځای سې جوړې سپي ته نه پرېږدم زه یو پیره بیا د دیر اپر د خلکو ته دا یو خبره کومه چې کوم ځای کې کونډې سره په کوم ځای کې یتیمانو سره کوم ځای کې بې سهاره خلکو سره ظلم کیږي نو زما مقه زما مقه یو آواز دی چې عمره تنه فرمایي چې ظالم سړی به زه زه راغورځوم د هغه په یو مخ به لاندې به وي او په دویم به وله زه خپک دم او تر هغې پورې به زما خپه په هغه باندې پرته وي کومه پورې چې زه د هغه نه د مظلوم حق وانلم زما مغه میشن دی انشاءالله دا میشن زه چلومه او د کونډو د یتیمانو او دغه شانتې د بې سهاره خلکو کومه پورې چې زه دلته یمه دا تفتیش به م زه پخپله کومه دا نگراني به م زه پخپله کومه دا زه هسې چور ډي سپي ته نه پرېږدم زه دې ته تسلي ورکومه چې تاسو به انشاءالله زما موجوده کې به تاسو ته انصاف رسي هغه که هر څونه به رسوخه وي تاسو به انشاءالله ګورئ میاں نصیب جان صاحب ډیره شکریہ ادا کوم چې دا اشرف الله تعالی هغه زموږ د غریبانو आवाज یې واورید او په دې روزه کې ډیر تکلیف وکړ دې ډیره شکریہ ادا کوم سر دا مسله چې کوم دانو دا د ډیر وخت نه دا زموږ جایداد دی خپل دا زما شپږو پیړۍ پې تیرې شوې زموږ نیکونه بیا زما پلار او تره چې کومو هغه دوه کسان هغو ته بیا دا جایداد د هغو په قبضه کې هغو به خوړ اوس چې کوم دی د هغو نه ماته پاتې شوی دی پلار او تره مې مړه دي دا زما کونډې موریانې او تندریانې تللي او دې ظالمانو بری والی دي په خپلې کوټه باندې او د دې اوسه شو پار کړی دی چې دا جایدادونه زموږ دي په کلي کې دا داسې یو خپل راج قایم وي په دې ځای کې موږ نه پرېږدي سر زموږ جان ته خاطره ده ستاسو مهرباني به وي که تاسو والا دا پټي او دا کوټې والا ورکوئ دا والا ورکوي خو زموږ د سر خاطره ده او د دې نه زموږ ضمانتونه واخلئ زموږ د غریبانو دا آواز تاسو واورئ چې د دې نه زموږ ضمانتونه واخلئ د زموږ جان ته خاطره ده بس مشورو شو بیا نه السلام علیکم زمانم ګل حیات دے والد صاحب نو میں زادہ را چربالا سیدون کے ما ټول ناول بدر ڈی پی او سے شکریہ ادا کم او سمر چے دے سرا کورس سرا گلی دے ټول شکریہ ادا کم چے پدمرا احساس وخت کے او پدمرا تکلیف کی چکم دے دیو زان را ور سعود دی ظلم خلاف زما پہلم کی چکم خبر دے جی دازے کم زگی کی چے دا وحل شوی دی دار دی کونڈ زے دے دا یو سجا دی دے چې دا یو وارث دی نور چې کوم دی دی څوک نشته کونډې دي غریبان دي یتیمان دي او دغه کسان چې کوم دي دا پسې پوره پالټي چې کوم دی 40-50 کسان نو ډېر زموږ علم کې چې کوم دی راغلي دي او بره تللي دي ټوپکې وړي دي ډانګي وړي دي او دغه ځای چې کوم دی دروازې ماتې کړلي وایي چې بوټي هم وهل دي او دا کونډې چې کوم دي دا یې وهلي دي زخمیان